ودك وبتان ودري قالك ولي خاندي ليش يا انت ريات كوك يا تكليشة يا زما بخيال پنجابيان دي زور سر خبره كوم دا تدا سي تکڑا جوان ناغلی چې خلکو سره خبرې کې ارے اپ کو توڑی توڑی سی پښتو آتی اس کے بعد او په مجھے سمجھاو ٹھیک ہے اچھا ولی تا د بدنیسته چې مو پښتانه یو چې تاسو مونږ ګوري خاندي هغه پښتانه د خاور لاندې چې په غوګونو به وختانو هغه پنجابیان مړ شوی دي چې په ټیزونو باندې بیلنګونه شلوله چوز دنه د اماز غله کړه د دغره لړه کما ته ولې مان پیژنې مونږ ته ته را یار دې په یو مال لګا لګا اردو راځین ارے بھائی یہ اولو ہے اچھا صحیح خبر ہے ورتو کا کنجوس ہے صحیح خبر ہے ورتو کے ہاں گدا ہے ہاں ادا سے ہوا ہے ورتو بے وقوف ہے صحیح خبر ہے ورتو تھوڑا دماغ سے تیز ہے بالکل صحیح خبر ہے ورتو کا اب تم اپنے آپ کو بہت ہوشیار سمجھتے ہو الحمدللہ ہوشیار تو ہم ہے ہوتا لہ اردو درزی خلے کی نہ مانا لگا لگا خرازی آ جائے شرط لگاتے ٹھیک ہے چلو چلو لگاتا آ جاؤ تو شرط لگول کرتا ہے کنا ہاں لگاتے دی وے تو اوخی جا کیا بولا ونی تا خطل کرتا ہے اچھا اچھا او زبا دی پدرو لتو باندرا لڑکول ہوتا ہے کیا بولا اے تین لتے درخت کو مارتا ہے کیا اوپر سے نیچے گراتا ہے اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے کتنے کتنے کا ہو گیا ہزار کا ہے ہزار کا ہو گیا ہزار روپے کا ہے پکا ہزار کا اے پنجابی وتوی پیسی خرولا کنا پیسے دے دو پیسے پیسے اچھا اچھا پیسے ایڈوانس میں دے ہاں ایڈوانس میں ہزار ہزار کا ہے ہزار ہزار چلو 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 ٹھیک ہے قتل کرتا ہے دا ارے خان صاحب میں چڑھ گیا اب لات مارو سوئی وای دې تا لتا ورکه خدا را ته وای چې دا بل لړکی څنګه یو خوشتوب کې نشوي سل کال دې تزاف پنجابیا سر روپې مې تی واغشتي او زه ور سره چل کوم ته ګور د پیسې کې وهمه ما خام به تخ کولی زای کک چر بخرو نو بیا ګوري څه ته و کنه ور غم پی لتا ورکو ما خور کول کرتا ہے ایک شبا شبا چر لړکی را پنجابی لاندې دو خان صاحب دولت پورے ہوئے ایک آخری باقی ہے مارو مارو شابا یو لتا پا تیرا خوش اعلان دے مرانا والی خوا نو یو لتا خوبا زدری میں اشتی پس ورکوم اس نے کیا بولا ارے بھائی اس نے کہا کہ میں تیسرا لتا تین مہینے بعد مارتا ہوں